بس التفت مقدس زيستا سرور ابراهيم او تاسو زموږ چینل غري پښتون پوینټ دا زما کزن دی اصغر نوم دی ما سره کار کوي شټرنګ لکه نن سبا توڑا چې کم دی نو کم سے کم 1400 روپو ته رسیدلی دی نو دی په باره کې وزه سره یو څو تپوسونه کوم چې آیا کار کوي کنه لکه مثال کې تور باندې نن سبا شپږ سو روپۍ دی اړ دی لکه مزدور کار نو دی په باره کې چې کم دی آیا مزدورۍ کې چې کم دی وړه برابري کې څه برابري دی نو اصغر دا نن سبا چې عمران خان حکومت راغلی دی کنه نو ګراني کوم خوا رسیدلی ده ډېر حد ته رسیدلی ده ها ها نو د حکومت چې کوم دی صحیح نه دی ها ګراني پکې ډېره ده نو شریف دور بسی و ها او اته 100 روپۍ جوړه وه د 1400 ده ګراني ډېره ده هر مزدوري پکې کېږي که نه لکه مزدوري څنګه لکه عمران خان حکومت چې راغلی دی که نه ندی په باره کې چې کوم دی نو مونږ یو وړکې غون تپوس درنه کوم چې عمران خان حکومت څنګه راغ د هغې نه پس چې کوم دی نو مزدوري ښه ده که نه خراب ده کارونه شته که نه مزدوري شته یا کارونه کوم دي کارونه بېبي دم دي غریب تبا دی بس ها سهار به سبا شي مزدور به تبا شي هغه حساب لکه دا یوازې اصغر نه هر یو کس چې کوم دی نو نن سبا داسې حالات دي چې نه کار شته نه روزګار شته نو حالات ډېر زیات خراب دي دې باره کې به زه بار کسان نه تپوسنه کوم نن سبا دیاړي څه ده اصغر چې سو ست سو نو لګاتار ملاوي که نه لګاتار کوم دی نه دی کې کور خرشې برابرې کې ستاسو که نه نه برابرې یعنې حالات د ده حکومت چې راغلی بل نه سیوا را ځي هر یو شی چې کوم دی ګرانه ګراني ده کرایانې ګرانې دي هر یو شی ګرانه ګراني ده عمران خان د حکومت ته نه دی چې دا ده میټرو ما لګولي غریب عوام ته هغه ورکړو غریب عوام به پکې سول کړو که اوس میټرو ما کم سے کم 66 ارب روپۍ لګېږي دا نه یعنی لگ بھگ 1 ارب روپۍ دی چې دا یې چېرته فیکټري کولی وکړي وه 900 کولی وکړي نو کم سے کم لکونه مزدورانو پکې کار کول تاسو څو لور یعنې او کار څنګه کور چلیږي هغه سکې انجې اړې مزدوري کوي ها او هلې سې کور انجې اړې کوي او بیا هم نه برابرېږي یعنې داسې څخه حالات دي نو دا یوازې هر چا چې کوم دی اصغر خبره نه دا هر چا چې کوم دی نو مزدور کار حالات ډېر زیات خراب دي دې باره کې مونږ انشاءالله بارزو او خلکو نه تپوس کوو اسې مې ته به څه وکړې راته مطلب هم چې څنګه ما هم پاکستان لوټ کوه هغه هم لوټ کوو نو ته هم لوټ کوې بیا فائدہ څه شو نو به څنګه دی ته مې لوټ کوې لوټ کوې مونږ هم به لوټ ها یعنې تا به خلک هغه غلې دي ها عمران خان غل دي غل غل دي نو اور دې چاته ورکړو ته ما کتاب ته ورکړو ها مولانا پندر ایمان ته مونږ هم ملایان دي او دا غن څه دا کوونه شو نو مولا خدای که خراب بس مولانا پندر ایمان خو دونه دا غنه خو بل دا جمعه ته بس خالي ها جمعه ته خالي یعنی هغه صحیح نه دی خو جمعه ته بس اسلام جمعه ته بس کوم ور دته لکه مثال کې تر پسنګ چې ما ته اوس ملاو شي کنه وزیر اعظم شم زک چرته بل فرض ملاو شم ما زه به تعلیم ختم نور داسې چې کوم دینو کرپشن خاتمه عمران خان ډیر زیاتې وعده کړې هغه باندې ونه رسېږي زه به خپل ځاني پهلا به کرپشن خاتمه ومه نمبر 1 بیا به چې کوم دی دا ادارې چې کوم دی دا مضبوطو فوج چې کوم دی آلریډي زموږ مضبوط دی خو نور هم وته مضبوطیا په کار ده کشمیر به بار کې ستاسو خیال دی کشمیر آزادون په کار دی نه کشمیر په دې پرې هو په کار دی پر مرب ته جهان او کول په کار دی ها دا 70-72 سال شو پاکستان کشمیر داسې او کشمیر داسې کشمیر یو سیټ ته ده ها اور بار ملکونه دی ای یو جان سه لاس ملاو چا سه لاس ملاو ملاو ای خپل ملکونه دی هغه به دغه خپل نوم ته موږ چا سه دوستانه کو کو چې دا موږ عوام شروع کی ور دا سه پاکستان دم بکار دی خپل عوام ته توجه شي کشمیر بنگلاديش دا ټول څه دی دوی پری دی ملکونه خپل ملک ته دی هانچ دا سه زندگی دا د حکومت یو ور تبار دی دې نشته کارونه کراشه ته دک کی نه اسه نه نه شریف دی دی غریب سړی وو کې سر کې وو کارو نه وو یې ما په خپل ځکه کم دی ټیکداري کوله دی نو شری تور کې خوا نو اوس چې کم دی نو پاندو نه نشته کنه نو یې کارو نه بالکل ډاون شي مزوریا نشته کنه بالکل نو مخ کې عمران خان تور پر کې کنه نه
مخکې نه ورکې تو په لاره کې یعنې د بجلۍ څه سره ته حل لیکلی بجلۍ دا حالات دی چې بس راشي پنځه منټه یو درې ګنټې نه یعنې حالات ډېر زیات خراب دی د دې خلکو ته سي آی چې چا ته ورته ورکې تا سي آی بس زه خو ته خپل رایه ورکوم چې نواز شریف زرداری دا خو بس زاړه شو عمران خان هم دا درې واړه یو شان شو که تاسې نوی ینګ یوز والا راغو او صحیح سړی وي اوس خو چې کوم دی ینګ چې کوم دی هغه سر بلاول بلټو دی بس نور خو داسې نشته بس هغه دپاره پکار دی غم چپ کړو چې څنګه دی څنګه دی عمران خان دا هر کو چپ کړو دا هر یو کس چې کوم دی کوم نو مونږ به هو ډېر هغه کشي نو کېدای شي دی پکې سزاګا نه زده کړي کوي ها دو چې کوم واده کړي پای لاندو ها پاکي ونه رسي ها یعنی مزوري نشته عمران خان حکومت کې نشته دا زمونږ تر اوسه ویلې اصغر نوم دی کنه چې تاسو موږ څنګه ووي یعنی یوازې اصغر نه څومره کسان چې کوم دي هغه هم دغه رنګې مزدور کار دی تعلیم نشته روزګارونه نشته نو موږ به عمران خان ته دا درخواست کوو چې ګوره دې مزدورانو ته خاص کر کنسټرکشن چې کوم دی دې بار بار یې کنسټرکشن روان اوس پر روان چې سړی کوم دي دوه ورځې نو څنګه به خلک ټول مزدورګار وسک نو زمونږ دا ویډیو چې کوم دی سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ شیر